बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। द क्लास 11 बायोलॉजी दा औपदी के टॉपिक ते नॉन साइक्लिक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन। नो कल से तासु दा टॉपिक कोई नो द देसर बदा डायग्राम छि दे दब याद साताई। नो नॉन साइक्लिक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन दे तो वही जे पति की इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कीगी ख्वाब साइकिल की नो द प्रोसेस तास तो कोमा चिकला जो पति की इलेक्ट्रॉन खबर हो कमा दागे दा ट्रांसफर खबर हो कमा नागा बस साइक्लिक फॉर्म की नहीं هغه یو سیریز کې ور روان انځکه دی د نان سایکلیک الکترون ترانسپورت چین چې دی هغه ته وایي بل نان سایکلیک الکترون ترانسپورت چین چې دی نو چې کلم لایټ ریکشن وایي نو دا د هغې په بیس باندې کیږي نو زه به هم تاسو ته پوائنټس وایم او هم به ته دا ډایګرام چې دی دا به ته کلیئر کوم چې دا صحیح حساب کتابي دا ټاپک چې دی ډایګرامیټیکلی دا به تاسو څنګه زده کوئ نو اولنی خبره دا ده چې سٹارټ وین سن لایټ سٹرایک فوټو سسټم 2680 نانو میٹر نو ما تاسو ته ویلو چې کله موږ فوټو سسټم وایو نو تیلیکایډ او د تیلیکایډ سره نږدې چې کوم سیزونی نه یو ګروپ جوړی چې هغه د موږ فوټو سسټم وایو او دا دوه ګروپونه یو فوټو سسټم ونی او بل چې دی زموږ سره فوټو سسټم ټو وي نو په لایټ ریکشن کې چې کله د الیکټران ټرانسپورټ زموږ سره کیږي په یو چین کې نو دا ال سټارټیږي چې کله زموږ سره دا فوټو سسټم ټو دی په دې فوټو سسټم کې دا چل اوشي چې لایټ راشي او پوټو سسټم 2 باندې چې دی ولګي دا کم لایټ جذب کوي دا 680 نانو میټر واره لایټ چې دی جذب کی دا ټاپک شکل موږ شروع کوو نو مدا وایو چې پوټو سسټم باندې کله لایټ ولګي پی 680 نانو میټر واره ویولنګ دا جذب کی نو دا غنه بعد بیا څه کیږي انرجي از ابزوربد بای کلوروفیل اینڈ ریلیز ٹو الیکٹرانز نو بدی کی دا چل اوشی چې پوټو سسټم 2 ولګي د دې لایټ نه انرژي واخلي او د هغې انرژي جذب کولو سره سره د دې نه دوه الکترون چې دی نه هغه دې اوزي د دې پوټو سسټم 2 نه دوه الکترون چې دی نه هغه د دې نه اوزي یعنی د دې نه ریلیز شي د دې بعد څه کیږي ښه اوس یې کوئ دوز الکترانز آر کیپچر بای الکترون اکسپټر پلاسټو کوینون پی کیو اوس دغه دوه الکترون چې کله د دې نه اوزي نو یو الکترون اکسپټری چې هغې ته پلاسټو کوینون ورته ویلی کیږي نه هغه یې راونیسي وس تاسو بده کې سي کوي د الکترون چې کله د دې نه اوزي نو دلته کې پرایمري الکترون اکسپټر دی نو هغه پرایمري الکترون اکسپټر دا کار وکي یا دوه الکترون راونی سي نو دلته کې د پلاس ټو کوینون موجودي دوه الکترون چې د کیپچر کړو چې د دوه الکترون کله دراونی وو د دې پورټو سیستم 2 نه نو دا غین بعد به بیا څه کی نو دا غین بعد به بیا دای چې د الکترون پاس ترو ان الکترون ترانسپورټ چین وچ انکلود سایټوکروم بی سایټوکروم اف اینڈ پلاسٹو سائنین مالیکیول نو بیا بدا چل کی کہ جدا الیکٹران بجے چین نہ پاسی جاگے دا الیکٹران ٹرانسپورٹ چین ہوئی باقی پروٹین موجودی چی باقی وہ سائٹوکروم بی دے بل باقی سائٹوکروم ایف تے اور داغے نے علاوہ نور مالیکیولز موجودی چی آگے دا پلاسٹو سائنین ودا ویلے کی خانوس تا سی کہ ددی جنب دا الیکٹران بجے الیکٹران ٹرانسپورٹ چینج کی جدے دلتی برا روانی بدی کے سائٹوکروم کمپلیکس تے بدی کے دا پروٹین چکم موجود دے یو بی دے یو ایف تے اور یو زمون سرا پلاسٹو سائنین مالیکیول لی نو دا دو الیکٹران چی دی دا پا دی الیکٹران ٹرانسپورٹ چینج کے دا سیر روانی دا دی جی نواتی دی دا ایکسپٹ کری دی او پا دی جی کے چی دی دا سیر روان دی چی کلا دلتی کی ریشن بیا بسی کی گی خواہ سو تسے کئی افٹر فاسنگ ترو الیکٹران ٹرانسپورٹ چین دے لوز انرجی چی کلا دا الیکٹران دا دی الیکٹران ٹرانسپورٹ چین نفاش شی دا دو الیکٹران چی کم پا دی جی کے روان دی نو الیکٹران فرو فروائیڈز انرجی فار کیمیو اسموٹک سنتھسس اف اے ٹی پی د دې جنا دو الیکٹران چې دی اوزي چې کله دا دو الیکٹران اوزي هغه سي چل کوي هغه دلته کې زموږ سره مالیکول جوړي انرجي مالیکول چې هغه ته ویل کیږي اے ټی پی دا به دې ټاپک زو تاسو ته ما چې دې جنا دو الیکٹران رواني دا دو الیکٹران انرجي اوزي هغه چې اے ټی پی جوړي اواز دا دې څه کوي انرجي از یوز ان میکینګ اے ٹی پی اینڈ ان ارګانیک فاسفیټ یوزینګ انرجي فرام سن لایټ ان ا پروسس کال فوټو فاسفورایلیشن نو ما تاسو ته وی چې کله دا دوه الکترون بل الکترون ترانسپورټ چینج کې رواني نو دا انرژي لاس کی نو هغه انرژي لاس کول چې دی نه ځای نه زی هغه دا چلو کی چې هغه اے ٹی پی جوړ کی او چې کله دا اے ٹی پی جوړیږي نو دا په یو پروسس مونږ دی ته چې هغه ته پروټو پاسپورټ ریلیشن وي نو چې کله اے ٹی پی جوړ شي نو دا پروسس ته مونږ پروټو پاسپورټ ریلیشن وایو او د اے ٹی پی جوړېدو نه علاوه د زوم سره یو بل شی جوړي چې هغه ته ان ارګانیک فاسفیټ وي ان ارګانیک فاسفیټ په دې کله جوړي چې کله سن لایټ چې دی هغه جذب کی دا هغه جذب کیدو نه بعد چې دی ان ارګانیک فاسفیټ چې دی جوړ شي خا دې نه بعد بس کی
The electron is then received by another system called photosystem 1, 700 nanometer. نو دغه کم الکترون چې دی خان اوس تاسو کې دا الکترون چې کله دلته کې راولو د دې انرژي دلته کې ټیفي جوړ کو نو دا دوه الکترون به بیا دلته کې راشي یو بل سیستم چې هغه ته فوټو سیستم 1 وای P700 مطلب دا دی دا هغه د لایټ هغه ویولنج جذب کوي چې دا هغه ویولنج دی 700 نانو میټر چې کله دا الکترون دلته کې راولو نو د دې زر بیا سي چل کیږي چې کوی دلته کې دی لایټ جذب کوي نو بیا وسه کیږي خاوسی کوي Light falls on photosystem 1 and activates its two electrons which are received by pyridoxine reducing substance FRS electron acceptor of photosystem 1 ya PS1 da PS1 che dem ga photosystem 1 da para che de istemal kha was ta se gai dalig da photosystem 1 na electron dalig ragli photosystem 2 taralu no padi mani light wali ki kala light wali ki na da photosystem 1 che de activate shi او د دنه دوه الکترون چې دی اوزی پرایمری اکسپټر تراشي نو دلته کې چې کم اکسپټر او پټو سیستم دی هغه ته مونږه پلاسټو پینون وی خو په پټو سیستم 1 کې چې کم پرایمری اکسپټر دی الکترون اکسپټر نو هغه ته مونږه پیروډاکسین ریډیوسینګ سبسټانس وته وایو یا ته مونږه اف ار اس چې دی نو ته مونږه وایو دا د دې پټو سیستم 1 چې دی نو د الکترون اکسپټر دی خا چې کله الکترون دلته کې رالو نو بیا به سګي الکترونز ار پاس ٹو oxidize NADP, nicotinamide, adenine, dinucleotide, diphosphate. NADP the abbreviation de the cha nicotinamide, adenine, dinucleotide, phosphate. Nos da ka electron bada chal uki, chi da ba hum dal de ki electron transport chain na pas shi, khu da ba chal de ki razi. Dal de ki dumsar ebal molecule mojood de chi aghe ta NADP wai. No aga NADP sar da chal uki chi de usara yo de oxidize ki, dal chi de electron war ki. چې کله الکترون ورک ان د ان ای ڈی فی نه بده سه جوړ کی دی بده ان ای ڈی فی نه جوړ کی ان ای ڈی فی ایچ په دې باندې زما یو لیکچر چې دا اشتا کلاس 11 بایولوژي کتاب سرچ کولای شي دا غي پلی لیست کې چې ان ای ڈی فی او ان ای ڈی فی ایچ دې نه غسه توي نو د پر الکترون ترانسپورت چین چې د الکترون چې د دل ګرالون چې کله دل الکترون نه لون بیا وسکی کی دا بده ان ای ڈی فی نه بس جوړ کی ان ای ڈی فی ایچ خاطر زوم سره لایټ ریاکشن دی نو بده کې لایټ چې دی نو واټر بم جذب کوي نو ان ای ڈی فی ریسیو هایډروجن فرام واټر اینڈ از کنورټډ انټو ان ای ڈی فی ایچ 2 نو واټر به هم راغلی نو دا ان ای ڈی فی دا چلو کې چې دی هایډروجن والی دا واټر نه او چې کله دا واټر نه هایډروجن والی نه ځان نه سره جوړ کی ان ای ڈی فی ایچ 2 یو مالیکول چې دی نه هغه ته چې دی جذب شي بیا به چې لکې وین پوټو سیستم 2 ابزورب لایټ ایچ 2 او سپلټ انټو او ایچ ان ایچ OH ion react to pump some water, oxygen and react to pump water again and release oxygen. دغه دغه خبره یاد ساتي چې کله د پټو سیستم 2 چې دی دا چې کله لایټ جذب کی نو H2O مالیکول چې دی لایټ ریشن دی H2O دا جذب کوي نو H2 چې دی نه غزوم سره سپلټ شي OH ion ته او دغه نه علاوه هایډروجن ion ته نو چې OH ion ته او هایډروجن ion ته بدل شي نو په دې کې د اکسیجن چې دی اوزي نو اکسیجن چې دی په دې کې داسې پیدا کیږي په پټوسینس په دوران کې چې کله پوټو سیستم لایټ چې دی هغه جذب کی او د هغه اړ چې دی واټر ولا شي نو واټر مالیکول چې دی د او ایچ او ایچ ته بدلی نو دا غي سره د نه چې دی اکسیجن چې دی په دې طریقې دی اوزي خبره دی خبره دی الکترون پرم ایچ 2 او مالیکول ار کیپچر بای کلوروفیل ټو فیل د گیپ اف 2 الکترون خاص په دې کې دا خبره یاد ساتي چې د پوټو سیستم نه د لګ 2 الکترون وتی دا سر 2 الکترون کیمرا غللی نو د دې دوه الکترون د کمې به څوک پوره کوي دلته کې چې کله ایچ 2 او چې د سپلټ شي او ایچ ته او ایچ ته چې هغه کله سپلټ شي نو د پټو سیستم ته چې د 2 الکترون ناشي د ایچ 2 مالیکول نه نو د دې چې کوم دوه الکترون وتی دي دا غي کمې چې د څوک پوره کوي هغه د ایچ 2 او چې د پوره کوي په دې کې بل دا خبره یاد ساتي چې د دې الکترون د کمې چې د ایچ 2 پوره کو او د دې نه چې کله نو د څنګه چې دلته کې په دې باندې لایټ لګي نو د پټو سیستم نه چې دی هم دوه الکترون چې دی اوزي نو د سرم دوه الکترون کې مې راځي نو د دوه الکترون د کمې څوک پوره کوي دا پټو سیستم 1 د دې پټو سیستم 1 نه چې دی دا 2 الکترون دا سره رواني نو د کمې چې دی د پټو سیستم 1 دا نه دا پټو سیستم پوره کوي او د پټو سیستم د کمې څوک پوره کوي دا چې دی H2 پوره کوي بل بل د خبرات ساتي چې دلته کې ATP جوړيږي ATP د کوم څه نه جوړيږي کله چې د پټو سیستم نه دوه الکترون اوزي او الکترون ترانسپورت چینج کې چې دی د موومېنټ کوي نو دغه الکترون انرژي وزي نو هغه انرژي دا چلو کیږي اي ټي پي جوړول کی هلپ ورکي نو چې کله زوم سر اي ټي پي جوړيږي نو هغه ته مونږه پټو پاسپور رایلیشن چي دي نو هغه ته مونږه وایو وس دل کی نان سایکلیک الکترون ترانسپورت چین اپ لایټ ریاکشن نان سایکلیک وته ځکه وای چې په دې کې الکترون چي دي دا د سی په یو سیریز کې چي دي مومنٹ کوي
دا په سایکلیک کې نه کې که پرس که په سایکلیک کې وي نو مطلب دا دی د الکترون به بیا داسې چې دی راتلو په ریورس پام کې یا به دلته بل څه ذریعه د الکترون چې دی دا به داسې راتلو خو دا چې دی بالکل په سیریز کې ور روان وي په سایکلیک پام کې دا نه وي نو ځکه دی ته چې دی نان سایکلیک الکترون ټرانسپورټ چین چې دی دا ورته وایي نو دا کلاس فرسٹ ایئر بایولوجی وا نان سائیکلک الیکٹران ٹرانسپورٹ چین ریئیکشن ہو امید کو مت بتا سو پوچھی ہوئی کہ بیا ہم سے مشکلات ہی مت کمنٹ کے ضرور ویلے شی نارمل گھر سے ضرور شیئر کے چاہتے چاہتے سفید ہو رہی سی ملا بوشو دا نیکسٹ لیکچر سر آتے ہیں کہ وہ ڈیر مننا